بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه شیخ انعام الله تاسو سره مخاطب یم. ناظرین، په کال 1410 یا 1410 خواوشا کې د سلطان ظهیر الدین بابر تر میرزا الغ بیگ د یوسفزو قبیلی 200 مشران په کابل کې وژل. په هغه وخت کې د یوسفزو قبیلی سردار او مشر ملک سلیمان شاه و. ملک سلیمان شاه د مرګ نه مخکې الغ بیگ ته دا یو درخواست وکړو چې د هغه وراره ملک احمد خان ژوندی پرېږده. په هغه وخت کې د ملک احمد خان عمر صرف 14 کاله و، او دغه شان بله خبره ورته دا وکړه که چېرته یوسفزي د دې علاقې نه هجرت کوي نو هغوی لارې به ته نه بندې، هغوی ته به ته څه نه وې. میرزا الغ بیگ د ملک سلیمان شاه دا خبرې ومنلې، ملک احمد خان یې ژوندی پرېښودو، او بیا دغه شان د هغه په مشرۍ کې یوسفزو قبیلې د ننګرهار نه د پېښور طرف ته هجرت وکړو. یوسفزي دوابی ته راغلو. په دغه وخت کې په دې علاقو کې د پښتنو یوه بله قبیله دیلزاک آباد و. دیلزاک د سلطان محمود غزنوی د دور نه په دې علاقو کې آباد و. دا هم پښتانه و او یوسفزي هم پښتانه و. یوسفزو دیلزاکو ته خپله جړه او پریاد وکړو، د ټولې واقعې نه خبر کړو. دیلزاکو ډیره په پراخ دلی سره او ډیر په کلاو زړه سره د یوسفزو مدد وکړو او هغوی له په خپله علاقه کې ځای ورکړو. خو د یوسفزو تعداد هم چونکې ډیر و، یوسفزو دیلزاکو ته دا درخواست وکړو چې مونږ ته باجوړ حواله کړي. د دیلزاکو یوه لویه جرګه وشوله. په جرګه کې په متفقه طور باندې دا فیصله وشوله چې باجوړ به یوسفزو ته حواله کړو. دغه شان په کال 1510 کې د یوسفزو قبیلې څخه خلک د خپلو مشرانو په سربراهۍ کې باجوړ ته رالو، او دلته د لاشوړې په مقام باندې هغوی دېره شو. ویل کېږي چې د خلیلو قبیلې هم څه تعداد تقریبا په 300 خواوشا ته د یوسفزو سره باجوړ ته راغلي وو. خو دلته په باجوړ کې مسله دا وه چې په هغه وخت کې جندل هم د باجوړ یو حصه وه، او په جندل کې د دیلزاکو یوه قبیله عمرخیل آباد و. د دیو تعداد تقریبا څه په 0 کورنو باندې مشتمل و، او د دیو مشري ملک هیبو خان کوله. چونکه ملک هیبو خان د دیلزاکو په دغه جرګه کې شامل نه و، کله چې دیلزاکو د باجوړ د علاقه یوسفزو ته ورکوله نو ده د دیلزاکو د دې فیصلې د منل نه انکار وکړو، او دغه شان د دیلزاکو د دې فیصلې مخالفت یې وکړو. یوسفزي چې کله دلته رال او د ملک هیبو خان د ارادو نه خبر شو نو دیو جرګی هم هغه ته ولېږلې، خطونه یې ورته ولېږل چې مونږ ته ستاسو عزیزانو مشرانو په متفقه طور باندې دا علاقه پریښې ده، او جندول په باجوړ کې یو زرخیزه سیمه وه، نو یوسفزو هم دا غوښتل چې هغوی ته دغه علاقه میلاو شي. خو ملک هیبو خان دا خبره ورسره نه منله. نو یوسفزو دا مشوره وکړله، دا فیصله وکړله چې په ملک هیبو خان باندې حمله وکړي، او دغه شان د جندول د علاقې ونیسي، په دغه باندې قبضه وکړي، او دا د دغه علاقې نه وباسي. خو د یوسفزو د حملې نه مخکې ملک هیبو خان خپل یو لخکر تیار کړو، او رالی د لاشوړې په مقام باندې د خوړ غاړې ته دېره شو. یوسفزو نورې لخکرې هم باجوړ ته رالی، او دغه لخکرې د ماندلو په علاقه ټوپ او مرخنۍ خواوشا ته په دغه علاقو کې دیو پړاو واچو. دغه شان دواړه لخکرې یو بل ته مخامخ شوي. ویلې کېږي چې د دواړو لخکرو د جنگ میدان د خار سیمه وه. ملک هیبو خان په یوسفزو باندې حمله وکړله. یوسفزي شا طرف ته وتنبول، خو بیا په واپسۍ کې یوسفزو په دیلزاکو په ملک هیبو خان باندې په واپسۍ کې حمله وکړله، او دغه شان د جنگ ماحول او جنگ میدان تود شو. خو په دغه وخت کې یو کار بل دا وشو چې د کابل نه او د لغمان نه د ترکانۍ قبیلې او د مومندو قبیلې مشران ملک سرخابي بن شمو او ملک ګوګل د جرګې په سلسله کې راغلو، او د دې دواړو قبیلو په منځ کې د صلحې کوششونه شروع کړو. دا مشران ملک هیبو خان ته ورغلو، او هغه ته دا خبره وکړله چې ستاسو مشرانو یوسفزو ته د علاقه پریښېده، ته هم دا علاقه دیو ته پرېږده،
او دغه شان د خپلو مشرانو او د خپلو عزیزانو خواله لاړ شه. خو ملک هیبو خان دا خبره نه منله او بله لویه غلطي ملک هیبو خان دا وکړله چې د دې دواړو په منځ کې جرګه هم ناسته وه. د دې په دوران کې ملک هیبو خان د یوسفزو په ماشومانو او په زنانو باندې د دیو په کورونو باندې حمله وکړله، غشي پی ورول او دغه شان کې ډیر ماشومان او زنانه د یوسفزو وویل. د دې خبرې پته چې کله ملک سرخابی او ملک ګوګل ته ولګېده نو هغه هم خپلو لښکرو ته اواز وکړو، هغوی ته حکم ورکړو چې د لزاک در نه خلاص نشي. او دغه شان کې یوسفزي، خلیل، ترکاڼي او مومند څلور وانو د دی لزاکو خلاف جنگ شروع کړو. د جنگ په دوران کې هر یو کس دا کوشش کولو چې هغه ملک هیبو خان ته ورسی او هغه قتل کړي، ول چې د ټول جنگ او د ټول فساد وجه هم دغه و. دغه شان ویل کیږي چې د ترکانو قبیلو یو دوه کسان پاینده خان ترکانی او برهان ترکانی د جنگ په دوران کې ملک هیبو خان ته ورورسیدل او په هغه باندې د تورو واری وکړي او دغه شان هغه قتل کړو. دغه شان په دې جنگ کې د لزاکو ته ماتې وشوه او دیو په شا باندې جندول ته لاړل او په کورونو نه وتل. وست د لزاکو ته په باجوړ کې ټیم تیرول ډیر ګران وو. هغوی د باجوړ نه د تللو فیصله وکړله. باجوړ یوسفزو او خلیلو ته پاتې شو. دا نور چې کوم مشران د لغمان او د کابل نه راغلي وو دوی واپس خپلو علاقو ته لاړل او بیا باجوړ د یوسفزو او د خلیلو په منځ کې وویشل شو او دغه شان دا دواړه قبیلې په دې علاقه کې آباد شولې. خو بیا د خلیلو او د یوسفزو په منځ کې هم اختلافات او جنگونه راغلو. دغه ټول تفصیل به زه انشاءالله په راروانو اپیسوډو کې تاسو سره شریکوم.